موسی علیہ السلام الله جل شانه ته عرض کوي الله زما د امت د ټولو نه ګناهګار کس راته وښیي چې څوک دی. الله جل شانه ته وفرمایل ای موسی سبا سحر په پلاني ځای کې کښېنه او چې د ټولو نه مخکې کم کس رالی هغه به ستا د امت د ټولو نه بدترین کس وي. موسی علیه السلام لاړی او په هغه ځای کې کښېناست. اوس چې ګوري نه یو پلار دی او خپل زوی په اوږه باندې کښېنولی دی او روان دی داسې دا تیر شو. موسی علیه السلام زړه کې وایي ښه ته زما د امت د ټولو نه بدترین او ګناهګار سړی. بیا موسی علیه السلام زړه کې راله الله ته عرض کوي الله زما د امت د ټولو نه بهترین کس کم یو دی پاک چې تا ته ډېر محبوبي. بیا ورته الله جل شانه فرمایي ای موسی ماښام کې په پلاني ځای کې کښېنه او چې کم کس ستا خواله راشي دا به ستا په امت د ټولو نه بهترین کس وي. موسی علیه السلام لاړی کښېناستو چې ګوري هغه سړی دی او هغه خپل زوی په اوږه باندې راغستی او را روان دی. موسی علیه السلام زړه کې وایي چې څنګه سحر یو کس بدعمله زما د امت د ټولو نه او چې ماښام شو هغه نیک عمله زما د امت د ټولو نه بهترین کس. ای الله دا ماجره څه ده ای الله ربه ما پوی کې دا خبره څه ده. الله جل شانه ته فرمایي ای موسی زه شم د الله د رب د رحمت نه. وایي دی چې کله روانو دا سړی دی ځنګل سیټ ته روانو او کله چې په ځنګل ور داخل شو نو دا زوی چې تپوس کوي پلاره بابا جانه د دې ځنګل نه غټ څه شته؟ دی ورته وایي او زویه د دې نه غټ وایي غرونه دي. بابا جانه د دې غرونو نه بل څه غټ شته؟ او زویه د دې نه غټ اسمانونه دي. ای بابا جانه د اسمانونو نه بل څه غټ شته؟ او زویه پلار یې وایي غټه ساه واخیسته او ډېر په افسوس او ډېر په خفګاني وي ای زویه د دې اسمانونو نه زیات ستا د پلار ګناهونه دي، ستا د پلار سرکشۍ دي، ستا د پلار هغه لغزشونه دي. ای بابا جانا ستا د ګناه نه غټ څه شته؟ ستا د ګناه نه لوی شته؟ او زما د ګناه نه هم یو لوی څیز دی هغه د رب رحمت دی، هغه د الله جل شانه د رحمت هواګانې دي چې کم سیټ ته وچلې. نه موسی وایي د دې سړي دا خبره او په دې ګناه باندې په دې خپېمنتیا په ټیم کې دا درد او غم چې د ده په دې خوله راووت نو ای موسی دا خبره مې ډېره ښه خوښ شوه. او موسی چې د ټول ګناهونه ما معاف کړه او هر ګناه مې ورله په نیکۍ کې بدله کړه. موسی علیه السلام عرض کوي بلکل جی غرض ګوره کو د ځنکدن پرشتې مولی دي بس خبره ختمه شوه. ښه د مرګ نه مخکې ټولې دروازې د توبې کولاو دي. کو چېرې مرګ رالی بس خبره ختمه. د الله رحم ډېر وسیع دی جي اسمانونو پورې ګناهونه وکړه او الله ته په صدق توبه وباسه الله به دې معاف کړي. خو ګوره کو مرګ رالی نو بیا به خبره ختمه شي. جناب الله ډېر غفور رحیم دی. ښه توبه وباسو د مرګ نه مخکې